بسم الله الرحمن الرحیم سجاد یم ملګرو دارا سره ناستی انزمام دے را سره ذاکر دے حمید دے او سید احمد دے سید احمد بسر کے ور روان یو یو کلی زیتا تاسو دا غزی نزارې خو خو د ټول نه اول چې دی نو دا کسان بزن سټ کی دا غینه پس په روانی گو او خایو بدرتا چې چرته زو خو وین درته نه پاوله کې وروسته به یې پخپله ووینې شاید تاسو مخکې لیدلی ومي که نه یې لیدلی نو بیا هم یو ښکلی ځای دی تاسو به یې منجای کوئ مونږ به یې منجای کړو تاسو ته به یې د کیمرې په سترګه ښایو مرغزار کی واقعات عقید کے بھائی خپل اغا مہمان چ دے داغو ملمستیا کورا مکھ در تخایو چ پدی وائٹ فلس کے نور سر اسپیسیفک زین دی نو من سروس
د وایټ فلس نه واپس را روان یو ملګرو ما خام اذانونه مو شو اذان سٹارټ ته را سره ملګری حمید الله عمر روان دی حمید الله څنګه در باندې ولګېد دا ځای دا چکر اصل کې خو موږ خپل مینوالو ته به ډېر قول نه و ځکه چې مصروف او په خپل انجایمنټ کې خو بیا هم سلک ډېر کوشش کوو چې تاسو ته هم وخایو چې دا کم مرغزار کم ښکلا چې دا وایټ فیلس دی چې تاسو د کیمرې په سترګه وخایو الحمدلله خبرو کې په مینس کې راغلم بخښنه غواړم تاسو څه خبره کول اصل کې زما دې ځای پاتې شوی ما دوه کاله دلته سبق هم یم او زه مرغزار ته نوم راغلم چې مرغزار څنګه دی او په دې مازیګر کې سجاد راغی چې زه چې لاړ شوم لاړ شو چکر ته باندې ولګوم ما دې هرمبې ځای نه خو مطلب ما چې خدای چرته وزو څه چل به کېږي ګاډی را وخت کې وو میں چې لاړ شو چې رالو ځای ته مرغزار ته راوستو پس ټایم دلته رالم ما ډېره مزه وکړه ډېر بهترین ښکلا پکې ښکلي ښکلي زیګونه پخواني زیګونه کوم چې د والد صاحب لکه ما پخپله نه ولیدې نه مخ دا هسټري معلومه وه هغه ماته سجاد پتی هغه کې وښودل چې مطلب دې کې دا چل شوی وو مطلب پوره تفصیل راکړو هغه ویډیو تاسو سره شریک وکړو چې هغه پوره ډیټیل ډیټیل سره دي نو لکه ډېره مزه وکړه ډېر ښکلی انجایمنټ وکړو ملګرو سره تو په اسلام پوری کوم چې د وړۍ باندې مشهور دی په وړۍ وتی کنه وړۍ مړۍ کپڑا دا بیرون دروازه واستو چې مطلب دا یې پتا سوچ دی او پندل اپ ته سجاد مننه.